برون مصنف رحمت اللہ علیہ ویلی چی و سنت و سنت دا دی ددرے مکرخنا ددرے مکرخ دمننا ایو کفن الرجلو چی کفن ورکڑیشی سڑی تا کفن کڑیشی سڑے فی ثلاثت اسوابن پدریو جامو کی پدغ دریو جامو کی ازارن یو ازار دے و قمیص نو بالقمیص تے و لفافہ او بلاغ لفافہ دا کپڑا دے چاہیے کہ رانغاڑی فین اقتصروا علی ثوبین او کچری کم والے کو پدو جامو جاز نو جائز دے ددریو پزیبان دو استعمال کی نو جائز دی فیدا رادو او کلچ ارادو کی دی لف اللفافتی دران غالل دلفافی علیہ پدی مڑی بانے نو ابتدعو شورو دیو کی بالجانب الایسری د طرف گسنا گس طرف والا لفافت لنبی روا چھے گس والا دا لنبی روا چھے فالقوه علیہ روا دے چھے پدو ثم بالایمن او داغی نفس دخی طرف والا روا چھے چھے خیر طرف دا پاس راشی او داغی طریقہ رسو ذکر کئی و تکفن المرأت او کفن دی ورکڑیشی زنانت فی خمسط اسوابن پا پینزو جامو کی دلی آغا دی چکم دا ناری نا دا پاروی او دو پا کسی وا دی ازار یو ازار دے داود سادر وی و قمیس او بالقمیس تے دلن پا منزلی وی و خمار او یو سادر غنتے دے چی پاغی بان رسو ذکر کو دا زنان دا سر بدوی سی کی نیو با دی سینے بانی خی طرف لنیم ای سر آوا چای ویخت او نیم دے طرف تا نو بیا لکه سرنگی پا جوندون دا لوپاٹا پا سر ای نو دا سیو پا کدا ویختم پٹ کی او دا بتراتاو کی دا خمار پا غی کسو سیواو دا سادر توی وخیر قطن او یو ٹکڑا بای تربتو بے ہا سدیاها چی تڑلے کی گی با پا غی بانی سینے ددی سینون راوال ترلان دخپو پوری بعد دین تاو کلیشی و لفافتی نو بل لفافه دا نو دا زنان کفن کی پینز جامی او دا نارین پاغی کی دری دی دا نارین پاغی کی سدی دری دی او دا آغی طریقه دادا چڑن بے آغا کملوی کپڑا چیویا بو گوڑی داغی دا پاسا بلا کپڑا باو گوڑائی دا لاندے نہیں بلا آغی نا تقریبا دور دور لوئے ہوئی او کمیس دا دی درم دا پاس یعنی درم دا دواؤ دا پاسا با کمیس گوڑائی نو کل چھ مڑے علام بای راوا بیلی نو دا سے اندازہ کی اگر کمیس پروتوی چھ دا آغی اگر منزی سرے کرے نا آغا مڑی لدے سر کے راوا چھئی اگر دو گون راوا لے او تر دی گیٹو دا دی زنگونو نکتا پوری زنگرون نکت پوری او بیا بدغا ازار چو ندا دا قمیس دلان دیوی لفافہ دا قمیس دلان دیوی نو بیا بگور لفافے گس طرف ڈنبے راوا چکی دا گس طرف نپس با اغخی طرف والا لفافہ و کپڑا راوا چکی نو دے پکے ان غاڑو لو او بیا با چون کی اغا ٹولو کی اخر کی کم ازار چھے دے نو اگو گت دے ناوے اتڑی لکہ دا مش طریقے سے رکی انسان اللہ رسو مش کی کود دے طریقے سے رکی کوئی شایدی سبق مانے نو دا دریو طریقوں سے رکو رہا دا سے کپڑے وی سنے کاغذ جوڑ کی زان اللہ دا ٹولو نلان دی سوی ازار دا پٹولو کی لوی وی دے ازار دا پاسا لفافہ وی دا لفافے دا پاس قمیس ہوئی پدی قمیس کی ترخز مرخز او لستونی مستونی نی نو دا قمیس پسو کی رنبے راوا چاہی قمیس دو گو نوالے دا دے گوڑو زنگنونو پورے کتا
چې کله کمیس پر آواچی نو بیا د لفافې د غاړو له ستري کړه ګوره چې د کړی نی نو کله خیر طرف مخ کی سنت نه خلاف راځي گس بډو میرا واړه د گس نه پس بخیر واړه نو دې پدې کې اون غاړو له شو او بیا با غیزار لکدا سی صادر وی نو دا دی طرف لمدا سی اتڑی دا بڑی سر لا اولتے متڑی او دی منس کی کد کفن دا کلاوی دو خطرے نوی تڑی او کلے چی پا کبر کی کی دی نو دا غوٹے بیا کلاول پا کاروی بگئی پا خبر بار او سسا نداشو چی پا خوابا قورنو کی زنانوں کفن جوڑو لو او جماعت کی آپ اجروں کی با علماء دغجوڑو لو آگے سر با پورے ورت حاصل شو خلق و طریقہ بزدک اس تیار پا تیار راضی سمرا چی اسباب جوڑی گی نو ٹک دا چی اسانی گی او دیو مڑی کفن چی پخپل اللہ سو جوڑ کے ناغی کڑے ارلوی سوی دیر لوی فکر فین اقتصورو کچر کموالیو کو علا ثلاثت اسوابن پدریو جامو جازن جائز دی پینز جامع دا خو مستحب و سنت تی دا زنانا پا کفن کی خو کس ضرورت وی آو دری راوست انہم کافی دا اس در لدا خی پر ان تاسو تا طریقہ میں او خیلا چی ڈنبے با پا کٹ کی دا کفن اغسادر واچے چی غیت ازار واچے دیزار دا پاس با لفاف واچے د لفافے د پاس با قمیس وی قمیس با مڑی توروا چے داغے نپس لفافے گس طرف با رنبے راوا چے بیا بخیر راوا چے او بیا با ازار خپو سرتا پس کپڑا بانے اترے اس در لداوائی چے د زنان قمیس بم د ٹونو نلان دی این اقتصورو علا ثلاثت اسوابے کچری کمے اوکو پدریو جامو دا زنان سلور پینز جامع کفنو آو سا ضرورتو نو دای دا پینزو پا زیدرے کے نو جاز جائز دی ویکون الخمار وی باغ لپٹا چی پاغے کے ندی دا سر او کنسی بران غاڑے فوق القمیس دا پاس دا قمیس او تحت اللفافا لان دی دا لفافینا ویجعل شعروها او دی گرزولشی شعروها ویخت دی علا صدرها پسینی ده دی ولا یسرجو منگزول دنشی شعر المیت ویخت ده مڑی ولا لحیته و نگیر داغم ولا یقص زفره او ندیشی کٹکول نکون ده ده ولا شعره و نویخت ده ده زکا منگزول ده پار جونده محتاج ده چی زینت ده پار ده او ده اس منگزول سکه ولا لحیته نبی گیر منگدائی ولا یقص زفره او نبی نکونا کٹکائی نکونا بے کٹکائی نا ولا شعره او نبی ویخت کٹکائی پخوامون ما شمانو دے جاہلان و ملیانو پمڑونی بخلقو لسر کلول دیر منگا ما شمانو جی کتری سر جی بے انگریزی و مڑ بشو نو پمڑونی بے اور لنائی راوستو سر بے اور لقریلو نو نکونا مکونا رابا نکٹ کئی ہاں بازی مسئلہ خطرنا کوی لگا بازی زنانا پا نکونا بانی اگر رنگ لگا یو دا نکریزو رنگ دے نو دا مستحب دی سنت دی یو اگر رنگ دے چی اغیر پار باقای دا سوی پردوی نو دا اگر رنگ چی پا نکونا لگی دلی دا دی زنانا او دس نکی نو موزی نکی گی او کمڑشی او دا رنگ پا نکونا پاتی شی نو دا دی غسل ندے شوی او چی دا مڑی غسل نی شوی دا جنازی مصفی نکی دا جنازی مصفی نکی و تو جمر الاکفانو او خوشبو دکڑیشی کفنونا دے دینا بے انشاءاللہ بے اوائی نا یا مسئلے تا پوسم بادے کئی زنانک پا حالت دی بیماری کی وی ماہان بیماری یاد اولاد نفس کم بیماری وی نو دی دوران کی دا مڑی تا غسل نشی ورکولے نو ورکولو دا مقصد دے چی مکروح دے کچری ورکو نو غسل شو خودی لنی دی پکار آغا زنانا تا غسل ورکول پکار دی چی آپا حالت تا پاکوالی کی ماہانا بیمار ہے کی یاد اولاد نفس کم بیماری چی پا زنانا ورازی
دی دوران کی تجمر الاکفانو دا حسن دشری شی کفنونا دی دوران کی ابلائیو درج فیہا بلکی دا مسلم علماء محکی دران غفتو چی دا سی حالت کی زنانہ دی کپڑے را کنشن ناتقی تلیتی سا یعنی بلکی کہ او کپڑا پمڑی واتو دیشی ناتقی تلیتی سا حسن نمخ کی وئی تلاوت تیم نکا معتر بے کی خزمگا علماء علی کی فین خواب کی چریری دل دی صدا سے سادر پار الاکفانو آبیا ورسر اگیر چاپیر تلاوت کفن کی عنہو دی میتنا نو عقدو ہاو دی تڑی منس کی دیو تڑی سر کی دیو تڑی خپو طرف لدیو تڑی فیدا فرغو منہو او کل چی فارغ شی دی دینا غسل ورکو کفن ورتواجولو نسولو علیہ مزدیو کی پدو دا جنازی مزدی پیو کی او دے کارنو کی چی سمر تلوار کی دیشی نو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی دی اسرعو بالجنازہ دا جنازی پوڑو دا مڑی پا دفن کولو کی تلوار کوئے کچر دام دا دا خاتم پا ایمان شوی جو اندونی خطیر کرے نو دے مو دا خوشحالو دا جنت دا نعمتون نو لی بن کرے او کی او سڑے گڑا وڑا زندگی دا خاتم غلط شوی اللہ دے پناہ را کی نو دا اللہ حبیب فرمائی دا پا منزلی دا مردار ہے او یو شے چی بوئی کئی نا خلق زرزر سکے دا غیر پٹول کوشش کئی او سمر سمر فائدی ری دا شریعت پا یو حکم منو لکی بعض علاقوں کی گورا یو وقت مڑے اوشی نو سور سور وقت پرو دی دیو جن بس دا غمر انتظار دے چی قبر تیار شو او کفن او غسل تیار شو نو بیا غسل ورکول پکار دی کہ یو سڑے مر دے او پلار موجود نہ دے اگلے سارول پہ شریعت کی نشتا کہ زوے نشتا نو اگلے سارول پہ شریعت کی نشتا اگے کی گور فائدی وی کلا خوشی مڑے پروتی ٹول زنانا او بیا دا رسمی جڑا گانے کی ٹول شپنی غناستی زنے اوقات او کتاب سن مشاہدی نہ بمر اگلے مڑے جڑے سار کی داغ پر رنگ کی تغیر راشی نہ دخل کو دخندا خبری جوری شی سوک سوئی سوک سوئی نو دا شریعت پا یو یو حکم کی سور سور فائدی وصلو علیہ مزبو کی پدد جنازے و اول الناس بسولات او دیر بہتر دخل کو نپا مزکے علیہ پدی مڑی بانے سلطان و بادشاہ دے اسلام